रहीम क्लासिक साइंस थे पर एक टॉपिक थे हाउ द स्किन फंक्शंस खैर दे वाई बाकी स्किन वे लेकी की सरबन जुमुंगा दिशम चापेर जी कमा चमड़ा दा कमा सरमन दा आगे तमुंग वाई स्किन को टॉपिक थे हाउ द स्किन कि संग जुमुंगा द जिस्म न चापेर जी कमा सरमन जी दा फंक्शंस दे खपल कार कई ठीक दा परुमुंगा दे स्ट्रक्चर वेलो ची स्किन ची दे सरमन आगे तो सुपर जोड़ा बोन دری دی خو مونږه سره کتاب کې دوی ویلي یو ډرمس ته یو اپیډرمس ته ها دا غي کار مونږ ویلو خو وس مونږه وای جنرال مطلب دا دی چې مونږه عام خبره کوو چې سکین خپل کار څنګه کوي نو اول خبره څه ده چې سکین چې دی هغه سنس کوي مونږه چې کم حواسی خمسه مونږ وایو چې 15 سنس ارګن دی په هغه یو چې دی سکین دی نو سکین چې دی دا غي کار چې دی یو سیس سنس کول وس دا سنس ته وي په وای ټچ چې کله مونږ یو سیس ټچ کوو یو سیس چې دی زیګ زیګي یا مهینی یا یو سیس چې دی هغه یخی ګرمی نو دا چې کله مونږ ټچ کوو که په خپې ټچ کوو که په لاس ټچ کوو خو سرمن یوه ده خو مونږ ته چې دی پته لګي ټیک ده یخوالی ګرموالی یا یو سیس چې دی زیګ زیګ دی یا چې دی مهین دی بیا زموږ سره دی پین مونږ چې دی درد محسوسو درد مونږ څنګه محسوسو یا چې دی مونږ یو ګول شو کوو زمونږ د الله چې دی د غنی سره ولګي یا مونږ میخ ټک وهو په غلطۍ باندې سټکی باندې چې دی مونږ خپلې ګوتې وو نو دا درد چې دی دا مونږ محسوسو هغه مونږ څه د وجې محسوسو د سکین د وجې ځکه سکین چې دی ما تاسو ویلو د بهر نه چې څه قسم تبدیلي راځي نو هغه څوک سینس کوي سرمن بیا دی پرشر پرشر چې دی هغه برداشت کوي هوا چې دی هغه چلیږي ټیک ده مونږ ته پته لګي د هوا دباو چې دی سونه دی دا پرشر شو یا بل قسم پرشر شو هغه مونږ برداشت کوو نو دغه برداشت کول ته څه وایي سینس کول بیا دی ټیمپریچر لکه ماته اوس ته ووایي چې بهر یخ دی جمعه ته پته لګي چې یخ دی واوره ورېږي باران ورېږي موسم یخ شي نو مونږ ته چې دی پته لګي دا ولې لګي ځکه چې زموږ د جسم چاپېره چې دی سرمن ده نو هغه داسې چې دی سینس کوي سینس مطلب دا دی د بهر نه تا تبدیلي اخلي چې کله موسم ګرمي باران نه وي واورې نه وي چې دی اوړي موسم وي نو مونږ ته چې دی پته لګي بهر چې دی نو ګرمي ډېره زیاته ده نو ټیمپریچر چې دی نو هغه هم سینس کوي کار سره پروټیکټ ارګنز اف د باڈی د ټول نه غټ کار زموږ د سرمن سره زموږ به شم سو آزادی د هغه حفاظت کوي دا سرمن چې موږ پرس کلر کو انسان چې سم بسنګ کاری وای ها څنګه بخ کاری ډانچه بخ کاری دا وینې چې دا به چې موږ دې داسې توي رګونه چې دا به الوزي وس موږ چې دا پرشر برداشت کوي د هوا پرشر چې برداشت کوي او سرمن دا زکه برداشت کوي و دا سرمن لر کې هوا راشي نو دا غي نقصان مسی د جسم نه دا وینه دې شوتې کنه دا رګونه بس دې شلو دې سب دې شلو دې نو پر شچ دې د برداشت کوي بیا سره بل کار دا کوي چې میکس امپورټنت وټامین ډي دې خبردار پوګیا لگا میکس امپورټنت وټامین ډي مونږ چې کم خوراکونه خورو نو دا غې شپږ ګروپونه دي کم خوراکونه چې مونږ خورو نو باندې شپږ ګروپونه دي سره د اوبو یو ګروپ د خوراک چې دې هغه وټامینز دي ټیک ده دلی کې مالی کله وټامین ډي دا د وټامین یو قسم دی چې هغه ته وټامین ډي وایي دا زمونږ هډوکي مضبوطوي ٹھیک ده او وټامین ډي چې کله زمونږ په جسم کې پیدا کیږي نو زمونږ په جسم باندې د نور رڼا لګي ته شو د نور رڼا چې کله زمونږ په دې سرمن باندې ولګي نو زمونږ د دې سرمن د لاندې یو څه دی چې یا د کولیسټرول وایي سټرایډ وته وایي ٹھیک ده چې کله د نور رڼا راشي زمونږ بدې سرمن باندې ولګي نو هغه کولیسټرول هغه سټیرایډ شي دي نو هغه بدل شي ٹھیک شو چې کله بدل شي نو هغه څه جوړ کوي هغه وټامین ډي جوړ کوي دا وټامین ډي زمونږ په جسم کې تقسیم شي او چې کله دا تقسیم شي نو زمونږ هډوکي چې دي مضبوط پاتې شي نو دا د سکین پیدا دي ٹھیک ده ها بیا زمونږ سکین دی خو زمونږ په سکین باندې سینسیټیو ایریاز کمی وي سینسیټیو ایریاز مطلب دا دی زمونږ په جسم باندې داسې کم ځایونه دي چې په هغې باندې مونږ یو سیس ټچ کوو یو سیس چې دی درد محسوسو چې دی یخوالی ګرموالی محسوسو نو هغه کم کم ځایونه شي کوي اول په سر دی هینډس مونږ زیاتره کارونه په لاسو باندې کوو که نه پتیلې چې مونږ کوزو د چولې نه بسه باندې کوزو مونږ ته پته لګي چې ګرمه ده که نه واوره چې مونږ راغلو یخ ګیلاس مونږ ته بسه باندې پته لګي په لاس باندې پته لګي نو دا چې دی سینسیټیو دی مطلب حساسیت دی پکې بل دی لپس زمونږ شونډې دي مونږ چې ګرم چای په پیاله کې څکلو څنګه چلی بیا ها نو شونډې مونږ ته حل وای کنه دا چې دی دا ګرم دی بیا پیس زمونږ مخ ته د مخ نه چې دی هم مونږ ته پته لګي ٹھیک شو بیا دی نیک مرای سټ وغیرہ دا هم مونږ ته وای ٹھیک شو بیا ټنګ جبا
جبه چې ده مونږه یو سیس خوګ ده یو سیس ترخته یو سیس تریو ده هغه مونږ ته څوک وایي جبه بیا چې دي فینګر ټپس فینګر ټپس مطلب دا ده زمونږ د ګوتې چې دي دي چې دا فینګر ټپس دي ٹھیک شو دا هر انسان چې ده بدلی دا مونږ ته حل وایي دا کمی خبرې چې ما وکړلې که یخوالی اگر مالې مونږ چې دی درد محسوسو یو سیس زیګ ده مین ده نو اصل کې دا سیزونه چې دی دا مونږ ته وایي فینګر ټپس ٹھیک ده اینڈ فیټ او زمونږ خپې کله چې دغه مونږ خپل پخپی او نور پس مکه لګیدلې زمونږ چې ډېر زیاته ګرمي خپل پخپی ګر زمونږ د سو کوچې دا ګرمه ده مخ خپې وي ګان مونږ چې پلاس باندې ګرځو ګرم نو خپې چې دی نه هغه مونږ ته حل وي ٹھیک شو بل 100 ټچ ریسپټرز ان پینګر ټپس زمونږ دا ګوتې چې دی دای په دې باندې سل زیونه داسې دي یا د پینګر ټپس سل قسمونه داسې دي چې مونږ مختلف قسمه سیزونه ټچ کوو نه مونږ ته وي وکی دا لګه موجود دی ٹھیک دا پنگر ٹپس پدی بانی سو قسم ریسپٹر شری موجود دی ٹچ ریسپٹر ٹھیک شو لگا چرے یوسی چرے پوسٹ ہے لیکن معلوم شو لیکن دا کرسی چی پر دا زونی سما ندا پنگر ٹپس ما تو چی دا سے چرے رکھ لگتے ٹھیک شو یوسی گرم دے یخ دے مہین دے زگ دے مختلف قسم سے زور دی ندا مگتا سو کوئی دا پہ دی پنگر ٹپس پانی چرے مگتا پتلی ندا دا سکین کارو ندی ٹھیک شو نو سکین مگتا دا وئی سکین مگتا دا وئی چی بہر حالات چې دي څنګه دي زیاتره ریسپټر چې دي نه هغه به د سکین باندې چې دی نه هغه موجود دي او چې دی موږ هم احساسو نو دا او هاو د سکین فنکشن چې سکین چې دی د خپل کار چې دی څنګه دی باندې پوه شوئ ها انشاءالله په دې بس بیا کم دی انشاءالله بیا سبو ٹھیک ده.